السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں خوش ہوں عزت مند ہو قدر مند ہو ورنہ تاج ضلع ٹانک دے سگڑے علاقہ دا او دا سگڑے چکم دا تاج ضلع ٹانک سرا دے عمر اڈے نا او عمر اڈے نا دا مخت تا سو لاڑ سو دے کڑیا شی کی طرف دا دادی ایگا گمان دے ایگا سر دا سگڑے یو کلا دا او سگڑے بارے چھے شاعرانو ہم دے رکشلی الفاظ میری دلتا مشرانو سر ناس سر ویلا بیا چھے تا سو گورو جس سگڑے تا ورتلم پلارے نا پائے دم چپلائی میں پشو چھے نوی اپشی میں اس لے ککڑے نامائے دا سگڑے دا سگڑے یو علاقہ دا ماشاءاللہ مش بدی سگڑے تن لاغلیو دلتا یو بجشمنی ولا بدی ولا دے تقریباً تقریباً 34 سال گیری 1936 سال گیری 1984 چھے دا بدی او دشمنی اللہ دا دے کابلی جی صاحب دو او دیسا خان جی صاحب دو او دل تکم دے ستار خان دو او یو چکم پا منچ دا او بدی دشمنی اللہ دے 34 سال 36 سال گیری نو انشاءاللہ دے مشرانو او ستار شم مجلس وسا اللہ رب العزت تے دیرے بدلے ورکی اللہ رب العزت تے دا پشتانا عزت پندہ مشرانو ډیر قدر من کینن مشترا په دې هغه چې حکیم خان ما ماده او عمر مسرن کندی صاحب دا فتح الله کندی او نقیب الله خان هم دا ان شاء الله ورونو تاسو دعا کو کا الله رب عزت خوش ولا نو ان شاء الله موږ دا سفر جاری او ساری به او تاسو دا علاقہ او غتل سګړې والا دا سګړې کوم دې ضلع ټانګ علاقې غدا یو کلا دا او ان شاء الله دا موږ په دې باندې دوسرا ډیر تفصیلی خبرې هم وصلې او ان شاء الله کا الله رب العزت خوش ولا الله رب العزت ان شاء الله دا دشمنی دا بدی وصول باندې ان شاء الله بدلی پتا دعا غانه کو اوس مر دین بعد کڑی عشق تا جو او دین بعد به ان شاء الله کا الله رب العزت خوش ولا لکی سیٹی تا او لکی سیٹی چے لکی تا بجو پیزو چ مهم یو کی سدا او پیزو نه بعد بیا لنگر خیل او ورسرا جابو خیل او دغه دوه غازی خیل دغه دوه کلو ولغه مهم دا بس دعا کو اللہ رب العزت مجھ پر مشن چھ کامیاب کی دا دے ڈیر ڈیر من دا معشومان نوجوان نگر جی دی علاقے بالکل تے ٹانگ ضلعے بالکل لارے اگر نہ سما چرتا ہوں پورا ضلع ٹانگ ضلع چرتا ہے مین روڈ نہیں علاوہ چرتا روڈ نہ اڑ دو چرتا ملار نہ اڑ دلا چرتا مو چرتا خاص داس غڑ سہولت نہ اڑ دا چھ ضلع ضلع ٹانگ چکم دا دا دے خیبر پختونخوا ٹون نہ بیکوارڈ پسماندہ ضلع دا مشران میں ہم دا اپیل دا خاص کر دے پدی علاقے من دے اغو کی لست توجہ ور کی اللہ رب العزت دو بڑے قوم بچو خاطر او دے بچو مستقبل خاطر تے کچھ دو ہم پاکستان شہراں دی او حق تے کم از کم اللہ رب العزت اغو کی اندی علاقے من خدا پاک رحم ہو کی او چرتا دی ٹانگ ہم دے قوم بچی چ قوم دے نور قوم وسرا گڈ سی ڈیر ڈیر من ہڈیر قدر من سو السلام علیکم